تمنه نشله بي بي سي پښتو په پانه سره خبري کوم. رازو وار لپاره دي ته چې په 2014 کال کې چې نړیوال افغانستان وزي ډیر خلک اندیشمن دي، تاسو ته د افغانستان عمومي وضع څرنګه ښکاري له 2014 کال وروسته؟ زما پاند موږ بل چاره نه لرو پرته له دې چې ځان باید تنکو او دغه مسؤلیتونه چې خارجي قوا موږ ته ورکوي باید په ډېر ویار موږ واخلو. د دې خاورې دفاع د افغانانو په غاړه ده، دا زموږ ملک دی، نو باید خپل آمادګي ولرو. نو خلک په درې حالاتو باندې تبصرې کوي. یو حالت بدای چې په 2014 کال د طالبانو ځواک او توانمندي به ډېرې وي او دوی نور سیمې او ساحې خپل کنټرول لاندې راوړي او د افغانستان دولتي ساحه یا دولتي سیمې نور هم لشي. دا یو خبره ده. بله خبره دا ده چې یا کله چې خارجیان له افغانستان څخه ځي یا خپل د شتون کچه ټیټه یي، نو د طالبانو دپاره اغیزه د جنګ هم کمیږي او دوی کولای سي چې د سولې میز ته حاضر سي او خبرې اترې افغان دولت سره به پیل کړي. او دریم حالت به دای چې که خدای ناخواسته د راتلونکي ټول ټاکنې سم نه یي او درغلی پک شوي، نو کیدای شي چې د مشروعیت د نشتوالي په خاطر موږ دوه جنګ سره مخامخ وو، یو د طالبانو جنګ او بله دغه داخلي شخړې د یو ناسمه انتخابات باندې. اسخماته که به وروسته راشو د امنیت سره په تړاو امریکا سره افغان حکومت یو تړون امضا کوي، پوځي تړون امضا کوي، په دې کې ځنډ راغلی دی، ستاسو په ګمان د دغه ځنډ علت څه دی؟ تر څومره چې زه معلومات لرم دوه ټکي دي چې دواړو خواوو تر اوسه پورې په هغه دوه ټکي موافقت نه دی کړی. یو، افغان حکومت غواړي چې د باګرام زندان ټول وټرل سي او مسؤلیت پرته له کوم استثنایي ټکي افغان چارواکو ته وسپارل سي. او امریکایانو فکر کوي چې د افغانستان د عدلي ادارې دومره پیاوړتیا نه لري چې اوس د باګرام واک ګرده واخلي، نو دوی هڅه کوي چې ځینې زندانیان یو څه موده نور هم خپل کنټرول لاندې وساتي. یو مشکل ټکی، یو سخته مسله هم دا دی. بله مسله د افغانستان د ملي حاکمیت مسله ده چې ولسمشر ټینګار په دې لري چې د موازی اداره ونده په افغانستان کې لشي. د موازی اداره بحث یو ډېر لوی ستر او پیچلی بحث ده. نه یوازې اداره څوک مطلب له امریکایانو نه ده، موازی اداره نه یوازې چې د امریکایانو ده، د ملګرو ملتونو دفترونه هم چې په افغانستان کې کار کوي هغه هم یو موازی اداره په افغانستان لري. خو راځو دغه د امنیتی تړون په موازی ادارو په برخه کې ځینې افغانان داسې فکر کوي چې ځینې جنګ سالاران په اصطلاح هغوی هم چې هم په حکومت کې دي هم له حکومته دباندې دي، دوی هم لکه د یوه حکومت غوندې چلیږي. فکر کوي چې دا فکر سم دی؟ ګورې، د بنسټیزه لاره د حل دا دی چې د افغانستان نظام او دولت پیاوړی شي. که موازی اداره د جنگ توپک سالارانو په لاس کې دي یا د خارجیانو، لاره دا نه ده چې افغانستان دولت ضعیفه او نیمګرې پاتې سي. خو راځم دغه امنیتي تړون په هکله. دوهم ټکه چې اوسه پورې په هغه باندې موافقت نه دی سوی ډېر تخنیکي مسله ده. تخنیکي په دې خاطر چې امریکایان اوس هم کله چې ځانګړې عملیات ترسره کوي د پلي کولو په مرحله افغانانو سره ګډ دي.
خو د ځانګړي عملیاتونه درې پړاو لري. لومړی پړاو دا ده چې کله چې تاسو اطلاعات راټولوي، استخباراتي سرچینې هغه د افغانستان په لاس کې نه دي. تاسو فکر وکړئ چې ښاغلی اکس یا وای نیول کیږي، امریکایان په آخره مرحله افغان حکومت ته وایي چې په دغه شخص باندې موږ دومره معلومات لرو، باید تاسو موږ سره په ګډه د دې نیول کېدو په خاطر مرسته وکړئ. لومړی پړاو، لومړی مرحله د اطلاعاتو راټولول دي. دوهم پړاو د اطلاعاتو تحلیل ده چې هغه ته په انګریزي ټارګټنګ وایي. په دغه دوه مرحلو کې د افغان ځواکونه هیڅ کوم ونډه او ګډون نه لري. فکر کوئ چې باید وی لري؟ دا خو ډیر مهمه ده چې زموږ ځواکونه په همدغه درې پړاو کې ګډون ولري. د افغانستان په اداره کې فساد عام ده چې له ولسمشره تر ولسکشره پورې ټول مني. که چېرته دغه ډول معلومات له افغان حکومت سره شریک شي، فکر نه کوئ چې هغه ټارګټ، هغه هدف شاید دوه له مخه خبر شي وتښتي؟ زه فکر کوم چې دغه مسله د افغانستان ټول ملت ته سپکاوی دی چې موږ وایو په دغه خاوره یو څو زره پاک کسان موږ نه لرو چې روزنه ورکو او دوی په دغه درې پړاوونو برخه واخلي او د ځانګړي عملیاتونو مسؤلیت د خو ایډیال حالت. لیکن عمل کې په تېرو یولسو کالو کې موږ دغه نه وینو چې شاید اعتبار سخت وي. یا زه فکر کوم چې ځینې نور ملاحظات دي. یو ټکی ته باید موږ پام ولرو چې په افغانستان امنیتي ځواکونو باندې پانګه اچونه په رښتیا او په بنسټیزه شکل کله پیل سو؟ د 2001 په کال کې. نو شپږ کاله امریکایان دلته بوخت وو، خو هغه بنسټیزه پانګه اچونه چې موږ اړتیا یې درلوده هغه وخت هغه نه و. تاسو فکر وکړئ کله چې د امریکای سفیر آیکنبری و دلی، هغه په دې آن و چې افغانستان د خپل اقتصادي ستونزو په خاطر یو ډیر کوچنی اردو ته ضرورت لري. هغه وخت امریکایانو فکر دا و چې افغانستان د سلویختو تر پنځه سلویختو زرو اردو ته اړتیا لري، ځکه چې دغه هیواد اقتصادي بڼه نه لري. دوی په دې پوه نه وو چې افغانستان په یو ډیر کرکیچن او پیچلې او سخته سیمه کې واقع ده، او دغه سیمه چې متوجه سي چې افغانستان امنیتي ځواکونه دومره ضعیفه او ټیټه پاتې دي، نو دوی لاسوهنه کوي. اوس کوم قوا چې موږ لرو تر 350 زره ته رسېدلې دي، دا نوې خبره ده. دا په 2006 کې شتون نه درلود. په 2006 کال کې تاسو په یاد لرئ د قندهار په جنوبي سیمه لکه پنجوایی او ژرۍ ولسوالۍ ټول د طالبانو لاسته ورغلی وو. هغه وخت حتی موږ د دې توان نه درلود چې نه یوازې خپلواکه عملیات وکړو، په ګډه عملیاتو کې نه یوازې خارجي قوا موجود نه وه چې افغاني قوا موجود نه وه. نو کله چې لویدیز کړی دا خبره کوي چې یولس کاله تیر سو نتیجه معلومه نه ده، دا غلطه ده. څلور کاله تیر سوې دي، نتیجه معلومه نه ده. کرا شو بیرته د اقتصادي او بخښي پوځي تړون ته امریکا سره، تاسې د یوه افغان په صفت، د یوه پخوانی افغان سیاستوال خو اوس هم پخوانی مامور په صفت باندې، له امریکا څخه یا د امریکا کومې غوښتنې تاسو ته د منلو وړ دي په پوځي قرارداد؟ درې ټکي مهمه اساسي ده او د افغانستان د ملي ګټو سره په ټکر کې نه دي. یو، موږ د اوږدمهاله مودې پورې د امریکایي تخنیکي، مالی او امنیتي مرستې ته اړتیا لرو. دا زموږ اړتیا ده. که دوی لري نه لري، دوی یو ستر ځواک دي، یو غټ مملکت دي، او د نړۍ په کچه یو اقتصادي ابرقدرت دي، د دوی خبره بل دي. یو دا چې هر هیواد په اوسنیو شرایطو کې
دوی حل زلې کوي، هڅه کوي چې امریکا سره شاعری کې ولري. موږ هم باید دغه مسله ته ډیر عمیق او بنسټیزه پام وکړو. چې یو دوهم مسله چې ډیر حیاتي ده، ګواښ سوي په افغانستان. آیا موږ ویر د دې لرو چې د امریکا شتون په افغانستان کې زموږ د ملي ګټو په ټکر کې دي، یا که چېرته امریکا دلته خپل اډې وتري او بیرته ورشي خپل وطن ته، زموږ دوه غټ ګاونډي هیوادونه بیا هغه داخلي شخړې ته لمن وهي چې ټول افغان وګړي او خلک له هغه څخه ستومانه دي او نه غواړي چې افغانستان بیرته شاته ورشي. نو که چیرې موږ وغواړو چې موږ پرمختګ ولرو او د دوه ستر ګواښ مخنیوی وکړو، چې یو زموږ د لویدیز ګاونډۍ لاسوهنه ده او بل زموږ ختیځ ګاونډۍ لاسوهنه ده، د هغه دپاره یو پیاوړی نظام ته ضرورت لرو، او پیاوړی نظام پرته له نړیواله مرستې نه جوړیږي. دریم ټکی چې آخري ټکی دی، هغه د انساني زیرمو باندې پانګه اچونه ده. اوس تاسو فکر وکړئ چې هندوستان د هندوستان یو د قوت بنسټ څه دي، چې هندوستانیان لوړ تحصیلات لري او هغه لوړ تحصیلات په مارکوټو کې ځای لري. اوس که موږ وغواړو چې په خپل انساني زیرمو باندې هغه وکړو، پانګه واچوو، دا بیا د داخلي امکاناتو په اتکا نه کیږي. موږ د نړیوال مرستې ته اړتیا لرو. تاسو فکر وکړئ چې سش کال موږ په امریکا 370 محصلین لرو چې په بیلابیلو پوهنتونونو کې دوی بختی په خپل درسو کې. دریم شرط هغه عملا وینو چې کیږي، لیکن ډېر ټیټه ده. ولې امریکا له افغانستان څه شی غوښتی چې ستاسو په ګمان هغه تاسو ته د یو افغان په توګه د منلو وړ دي؟ متاسفانه ځینې افغانان فکر کوي چې امریکا یو پټه اجنډا لري او افغانستان هغه اساسي شتمنۍ زموږ چې دي په اوس وخت کې زموږ موقعیت، او امریکا دغه موقعیت ته اړتیا لري، نه په دې خاطر چې موږ تیل لرو یا نور کانې لرو یا زموږ د طبیعي زیرمې دومره غټ ده چې امریکا باید په میلیارد هاو ډالرو دلته لګښت ومني او بیا د هغه زیرمو ته لاسرسی پیدا کړي. یا دا خبره نه ده، زموږ موقعیت یو ډېر حساسي موقعیت ده، او تاسو باید په یاد ولرئ چې یوازې پر موقعیت باندې ټینګار کول دا کوم دایمي مسله نه ده. دا کیدای شي چې زموږ موقعیت نن یو ډېر لوړ ارزښت ولري او سبا دا څه بدلون ورشي. بدلون څه ته وایو موږ؟ تاسو فکر وکړئ، د یو فرض په توګه که سبا د ایران پالیسي بدل شو، نو بیا د افغانستان موقعیت څه شو؟ هماغه ورځ صفر ته رسیږي. که اوس تاسو موقعیت سره موقعیت دایمي نه ده، نو د امریکا یوازې افغانستان ته دلچسپي، ستاسو په فکر اوس د افغانستان موقعیت ده یو موقعیت ده؟ دوهم، د امریکې د خپل پرستیج او حیثیت دفاع کول هم دوی دپاره ډېر پرستیج و دفاع خو وشوله. اوسامه بن لادن مړ شو، دوی خو د درې سترو اهدافو دپاره دلته راغلی و. لومړی هدف دا و چې القاعده مات وسي، او بیا د طالبانو شتون پر افغانستان باندې کوم بعد اغیزه و نه لري. لیکن اوس خو د امریکایانو دریځ داده چې طالبان اصلا دوی دښمنان نه دي. زه په هغه ټکه راځم. اوس امریکا څه وایي؟ دوی وایي چې زموږ هدف د القاعده ماتول و. اوس چې افغانان یو د بل سره په جنګ بوختي، دا د افغانانو د قبایلي خصلتونو یو برخه.
موږ او تاسو باید خپل یووالی وساتو او امریکې ته یو واحد پیغام ورکو. که موږ برای ته رسیږو دا ګډه بریالیتوب ده، که موږ ناکامیږو دا یو مشترک او ګډ ناکامي ده. که موږ دا ومنو بله هو امریکا ستا هدف ختم دی، نورش خیره چی دی، دا د افغانانو هغه بد تاریخی عادت ده چې د دوی په خون کې شتون لري، دا زموږ ملت دپاره هغه دی سپاکوی دی. زه امریکایانو ته وایم چې ستاسو درې هدف دلته و: لومړی د القاعده ماتول، او د طالبانو نظامی او تخریبی توانایی دومره ټیټې کچې ته راوستل چې دوی نور ګواښ باید نه وي د افغانستان پرمختګ او دولت لپاره. اوس خو طالبان یو ستر او ستراتیژیک ګواښ دی. اوس دوهم د امریکایانو دوهم هغه هدف دا و چې امریکا افغانستان باید په خپل پخو درېدلی نظام ولري. آیا موږ په خپل پخو درېدلی نظام لرو یا او افغانان شاید تر قیامت ونه لري؟ آیا امریکا مجبوره ده چې تر قیامت پورې دلته وي؟ یا دا هم غلطه دي. په دې خاطر غلطه دي چې موږ هر شی لرو. هغه شی چې امریکا هیر کړی ده او نه غواړي چې افغانانو ته غږ نیسي، او زه په هغه ټکه حالان چې زه اپوزیسون یم د افغانستان د دولت هغه دریځ سره موافق یم چې د القاعده او تروریزم سرچینه زموږ په کلیو کې نه دي، هغه په کویټه دي، په کراچی دي، په راولپندی دي یا په وزیرستان دي. که امریکا توان د دې نه لري چې خپل ستونزې پاکستان سره حل کړي، نو قربانی وایت باید ولې موږ او تاسو باید ورکو؟ اوس غواړي امریکا چې د افغانستان هیواد او خلق قربانی سي، هغوی پوهیږي چې سرچینه د تروریزم پاکستان ده. اوس د مثال په توګه دا طالبان راغلی و پاریس غونډې ته، له کوم ځای څخه بیرته دوی چیرته تله؟ بیرته پاکستان. ښاغلی سلی، څه چې تاسو وایاست د یوه افغان په صفت یې وایاست، که یو دقه دا بحث بدل کړو، د یوه امریکایي په صفت که فکر ورته وکړي، د یوه امریکایي له دې سره څه چې نور په افغانستان کې څه کېږي، داسې چې څه هدف درلود هغه یې ترلاسه کړو؟ بالکل. زه بیا هم امریکایانو ته دا وایم چې تاسو ته چا بلنه ورکول هغه د سپتمبر حادثې وروسته چې راشي افغانستان ته، آیا په هغه ملګرو ملتونو غونډه چې پریکړه وکړه چې موږ ورشو افغانستان ته، آیا کوم افغان استازی ګډون درلود؟ یا اوس چې تاسو بیرته غواړئ خپل وطن ته ورشئ، صحیح ده، خو باید دغه افغانان باید ګرم ونه ګڼل سي. دا زموږ تقصیر نه و. اوس چې دوی بیرته ځي څه وایي؟ دوی وایي چې دا د افغانانو خپلمنځي اختلافات ده چې دلته نظام نه جوړیږي. یا زه له کوم قنداري یا هراتي یا پکتیاوال سره د افغانستان د ملي ګټو په سر هیڅ کوم اختلاف د نظر نه لرم. اختلاف هغه وخت پیدا کیږي چې پاکستان له یو مشخصه کړۍ څخه ملاتړ کوي او غواړي چې له توپک له لارې هغه کړۍ واک ته ورسوي. امریکایان په دغه ټکه ښه پوهیږي. یا باید دغه مسله حل سي، یا باید موږ یو بنسټیز حل ته ورسیږو. که نه، نو چې امریکا ځي، موږ او تاسو د افغانانو په صفت هیڅ توان د دې نه لرو چې دوی ته قناعت ورکړو چې یا نور هم پاتې کیږي. د نظام خبرې مو وکړلی صاحب، په 2014 کال کې د انتخاباتو خبرې کېږي په افغانستان کې د ولسمشرۍ ټاکنې، فکر کوم چې په افغانستان کې د انتخابات ترسره کول ممکن دي؟ زه خو غواړم چې یو څو امنیتي نیمګړتیاوې تاسو ته وښایم. فرانسویان وویل چې موږ نور په کاپیسا کې نه یو. وروسته له دې چې فرانسویان له کاپیسا څخه ووته، هلته په هماغه مشخصه سیمه کې یوه اونۍ لس ورځې دپاره جنګ، او زموږ امنیتي قواوې ونه توانېدل چې هغه سیمه وساتي.
دوی مجبور سو چې له امریکا څخه وغواړي چې امریکایي ځواکونه هلته ورشي. نو د فرانسویانو د وتو وروسته هلته موږ په کاپیسا 400 امریکایي عسکر لرو. معنا یې دا ده چې دا انتقال بهیر سم نه دی. دوهم ټکی چې تاسو ته ورکوم، مثال چې ورکوم، د مارجې په هکله. مارجا هغه مشهور ولسوالی د هلمند چې کله چې مک رستل د قماندان په توګه دلته وټاکل سو، غوښتل چې له مارجې څخه پایل وکړي. هغه مارجې دپاره د عملیات په خاطر څلور پړاو اټکل وکړ. یو د سیاسي ذهنیت جوړښت، چې خلک باید پوسی چې دا عملیات خلکو د پاره دي، دا د امریکای په خاطر نه دي. دوهم مرحله دا و چې هغه طرحګر یا طالبان یا د سولې مخالف یا د نظام مخالف کړی یا عناصر باید له سیمه څخه لاړ شي. هغه هم لاسته راغله. دریم پړاو دا و چې یو ملکی اداره د خلکو په مرسته جوړ شي. او څلورمه پړاو دا و چې اقتصادي پرمختیایي کارونه پیل سي. زه په دغه دریم پړاو کې یو څه تبصره کوم. د مارجې اکثریت خلک نورزی دي، او پریکړه دا و چې د سیمه ایز پولیس په جوړښت کې باید اکثریت د نورزو ونډه وي. اوس تاسو په مارجا د سیمه ایز پولیس په جوړښت کې یو نورزی هم نه لري. معنا یې دا ده چې هغه استراتیژي د سه مسایلو په هکله سم نه کار کوي. صحیح. موږ د څلورم پړاو چې اقتصادي پرمختیایي کارونه وو اوسه پورې نه رسېدل. مطلب مو دا ده چې د انتقال بهیر کار نه کوي. دریم مثال چې ورکوم تاسو ته بادغیس ده، د هېواد درې ګوناګونو برخې سره. اوس دوه کاله کېږي چې موږ د دې توان نه لرو چې دا حلقوي سرک خلاص کړو. اوس هم کار باندې په هغه کې غورماچ کې. معنا یې دا ده چې د انتقال بهیر کار نه کوي. نو موږ باید خپل خلک سره رښتیا او سپینې خبرې وکړو. که ته توان د دې نه لرې چې یو سرک خلاص کې پرانیسه، نو د امنیت د انتخابات او امنیت څنګه نیسه؟ سپینه ورشته خبر درې چې انتخابات ممکن نه دي. ممکنه ده، خو یو ډیر ستر خطر پکې شته. هغه د افغانستان د پښتنو سیمه ده. یعنی پښتنو سیمه کې شته انتخابات سم نه شي؟ امکان نه لري. څنګه؟ که اوس تاسو وغواړئ چې په هغه سیمو کې د پخوانی کارتونو سره انتخابات وکړي، معنا یې دا ده چې هغه انتخابات نه دي، درغلي دي. زه یو مثال ورکوم. خاص کې چې د پښتنو په سیمه کې سم انتخابات نه شول، معنا یې چې د انتخاباتو نتیجه نامشروع بولي ده. که د پښتنو سیمه کې انتخابات ونه شي، دا معنا یې دا ده چې د افغانستان یو ستر برخه ځان په نظام نه ویني. او هغه څوک چې بیا ادعا کوي چې زه د پښتون په استازیتوب واک ته رسېدلی یم، هغه تقلبي مشر دی. یعنې فکر دا کوي چې انتخابات شاید یو پښتون وګټي، او چون په پښتون سیمه کې انتخابات نه کېږي، شاید دی تقلبي راغلی وي. یا زه نه وایم دا، زه وایم چې څومره لګښت چې اړتیا دي باید موږ ورکړو. که هغه یو میلیارد ډالر دي، 500 میلیونه ډالر دي، باید د پښتنو په سیمه کې اصلی یا واقعی انتخابات وسی، نه چې یو سرای له خیرخانه یا کارتناو وچت سي او وایي چې زه ګټلی یم، دا تا پورې اره نه لري چې زما په کلي انتخابات سوی ده یا نه. موږ دپاره د خلکو ګډون مهمه ده. د خلکو ګډون اصلی او بنسټیزه ټکه ده. باید په هغه سیمه چې اوس موږ ولسوالۍ چې اوس نه امن دي، هغه خلک باید درې مسلو ته وهڅول سي. یو چې دا انتخابات ستا په خاطر ده، نه د ښاغلي څوک او څوک فلانی دپاره. دوهم، هغه مشران چې غواړي د پښتنو د کلیوال سیمې په استازیتوب دلته په ښارونو خبرې وکړي، دوی باید یو لاره
د نخلولو هغه خلک سره ولري. یوازنی لاره چې موږ دا شاری خلک کلیوال خلک سره ونخلو هغه دا دی چې انتخابات رښتیا انتخابات وي، نه تلویزیونی انتخابات. د خلکو ګډون مو خبره وکړه، ستاسو ګډون څنګه فکر کوئ چې ځان د یوه کاندید په توګه بولئ وینئ او که یا؟ زه کاندید نه یم، زما هغه استر هیله دا ده، زما ډېر استر هیله دا ده چې په افغانستان په سیاست کې یو څه ناڅه بدلون راشي. کوم چوکات چې موږ لرو او کوم جوړښتونه چې موږ لرو، یو هم نوی نه ده، که تنظیمونه دي، که شخصیتونه دي، که هغه ادبیات د سیاست ده، هغه ټول زاړه دي. نو زما هیله دا ده چې موږ یو څه ناڅه بدلون راوړو. ځینې خلک دا وایي چې که دا سړی وګټل موږ نه منو، که هغه کام وګټل موږ نه منو. یا زه وایم چې که ساحه خلاصه وي، که سیمه خلاصه وي، که خلک په دې پوه سوي چې انتخابات ما دپاره دي، کوم شخص دپاره نه دي، کوم د قدرت غوښتونکي کړی دپاره نه دي، بیا په هغه صورت هر څوک چې وګټل د منلو وړ ده. دا خو یو شاید ډېر وخت غواړي، یو لویه پروژه شاید وي. انتخابات ته صرف یو کال پاتې دی. تاسو ویل چې تاسو کاندید نه یاست، لیکن له یو چا سره کېدای شي یو ځای شئ؟ بالکل، ولې نه. چا سره؟ هغه د یو سړی نوم اخیستل زه فکر کوم چې وخت ده، اوس موږ وخت لرو. څوک فکر کوم چې کاندیدان دي؟ په کابل کې زه له هر چا پوښتنه کوم، ستاسو غوندې راته خاندي، وایي چې زه نه یم. څوک کاندید دی؟ هر څوک چې لږ پیسې لري او په یو دوه درې ژبې خبرې کولی سي، یو څه نوم لري او د ژبو خبرې چې شوله. دلته خو داسې کسان شته چې هغه یوازې په یو ژبه خبرې کوي، یعنې هغوی کاندیدان نه دي. لوی مشهور سیاستوال دي خو په یو ژبه خبرې کوي، هغوی کاندیدان نه دي. ستاسو په فکر؟ زه بیا هم د هغه سیاستوالو ته دا خبره کوم چې که تاسو وغواړئ چې خپل پیام ټول افغانستان ته ورسوي، نو په دواړه ژبو خبره کول یو لوی امتیاز ده. نو که یو سړی یوازې په یوه ژبه خبره کوي، بیا هغه باید جرم بنی. که سړی کولی سي په دواړو ژبو خبره وکړي، غټه ملي امتیاز ده. د ستاسو فرمول ته کرار شو، تاسو ویل چې کاندیدان شاید هغه کسان وي چې په ګڼو ژبو خبرې کوي. په دې حساب د ولسمشر کرزي اوسني دوه معاونین دواړه له دې نه منفي شول؟ هغوی خو د قانون اساسي په بنسټ هم ځان نه شي کاندیدوي، په دې خاطر چې قانون ډېر واضح وایي چې هغه سړی چې دوه ځل یا د معاون په صفت یا د مشر فهیم یو ځل معاون، دوه ځلې نه و. یو ځلې تاسو صحیح وایئ چې یو ځلې د انتخابي معاون و، هغه لومړی ځل خو هغه انتصابي معاون و. هغه کولی سي چې لیکن ستاسو فرمول په حساب باندې بدلی نه وي شاید. کوم فرمول؟ تاسو فرمول و چې باید په ګڼو ژبو باندې پوه شي. زه وایم چې په دواړو ژبو خبرې کول یو امتیاز، یو ډېر لوی ملي امتیاز ده.